د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام، ژوندی ته راغلاست. هغه ورځ د سیاسي ګوندونو غونډه وه، په دې غونډه کې سیاسي ګوندونو موقف دا و چې د سولې دپاره د مخکې نه شرطونه ایښودل سوله تخریبوي. دا په داسې حال کې ده چې حکومت یو سلسله شرطونه وړاندې کوي، اوربندې وشي، تاوتریخوالی دې کم شي، د حکومت په محوریت دې خبرې کیږي. او ټول نه مهمه خبره چې د حکومت په اصطلاح جمهوریت دی ومني، دغه شی نه دی چې د حکومت دخوا نه وړاندې کیږي. د دې په خوا کې امریکایان هم اوس د تاوتریخوالي د کمولو خبره کوي، توافق شوی و، لیکن د هغه نه وروسته اوس امریکایان نوي شرطونه خبره کوي، نوي شرایطو خبره کوي. بیګا شپه هم خلیلزاد او ځلې طالب مشرانو لکه ملا برادرو دوی لیدلي وو. رسمن څه نه دي ویل شوي، خو داسې ویل کیږي چې امریکا په دې ټینګار کوي چې دغه تاوتریخوالي کموالی چې دی دا پنځه شپږ میاشتو ته وغځول شي، یعنی طالبان دا ومني چې پنځه شپږ میاشتې به دې تاوتریخوالي کموي. په هر ترتیب نن زموږ بحث په همدې باندې دی چې مشکل څه دی، ولې هر څه داسې ښکاري چې توافق شوی دی په ټولو مواردو باندې لیکن امضا کیږي نه، او دلته حکومت چې دا شرایط وړاندې کوي دا څونه کیدای شي د سولې په وړاندې او د بین الافغاني توافق په وړاندې یو مشکل وي. که مشکل وي نو د دې مشکل حل لاره څه ده، په دې باندې خبره کوو. او په دغه بحث کې موږ سره ملګري دي مولوي صاحب شاهزاده شاهد، د ولسي جرګې پخوانی غړی، همدارنګه زمونږ بل ملګری دی ښاغلی رحیم بیګ یعقوبی، پوهان صاحب رحیم بیګ یعقوبی د سولې د عالي شورا غړی دی، او زمونږ درېیم ملګری دی ښاغلی شهزاده مسعود، پخوانی مشاور وزیر. همدارنګه پخوانی طالب چارواکی سید اکبر هغه موږ سره ملګری دی چې آقا صاحب سره یو څو خبرې کوو، بیا به موږ بحث ته لاړ شو. آقا صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. په خیر اوسئ. آقا صاحب دا خبره همدغسې اوږدېږي، طالبان د امریکا تر منځ د ډېرې مودې نه ویل کېږي چې توافق شوی دی لیکن دا توافق امضا کیږي نه، اوس د تاوتریخوالي د کمولو موضوع باندې څه خبره ده، مشکل په څه کې دی چې هر څه تیار دی خو امضا کیږي نه، کله په یو پلمه کله په بله پلمه ځنډول کیږي، دا ځنډ ولې؟ بسم الله الرحمن الرحیم، اول سلام نو وایم تاسو ته او تاسو منګورو ته او خیر اوسې او جزون کو ته. نو دوی ویلای سم چې دا کګورو یو ولس پړاو خبرې وسولې، او په دا یو ولس پړاو خبرو کې مراجعان د امریکا د طرف و، او هر وارې چې بیا خرابې شوي دي لکه مثلا خبرې په تاریخ کې ولوې دي یا لغوه شوي، هغه هم د امریکا د طرفه وي، خبرې پلاس شوي وي، په اوولسم تاریخ باندې به توافقنامه امضا کېدل، په درویشتم تاریخ به د هغې میاشتې بیا بین الافغاني ناستې چې د بابۍ کې د افغانستان د حکومت او د طالبانو تر منځ به کېدل، شپږ ورځې په منځ کې وي، هغه د امریکا چې په دې پوه شو چې دا خبره دا د خلاصېږي، نور هغه په یو جدي شي باندې چې هغه مناسب نه و هغه خبره لغوه کړل، په تاریخ کې پاتې شوې. تر هغه وروسته بیا امریکایان راغلل چې مراجعه د دوی سوچ په سم پړاو کې خبرې شروع کړې. بیا د طالبانو سره دوی دوه خبرې وې، یوه دا وه چې طالبانو ته دوی دا وه چې شپس به ته وي، او که چې شپس نه وي تاوتریخوالي کمبود کې به تاوتریخوالي کې به کمبود راځي، که عشق شونت وي ورته وایي، نو خو البته طالبانو خپل د مشرانو سره سلاوي مشورې وکړې، هغه خبره خلاصه شوله، لنډمهاله وخت تعین شو چې لس ورځې وې. بیا وروسته د امریکا د طرفه دا خبره راغله لکه تسې اشاره ورته وکړه چې دا تاوتریخوالي به طویل المدته وي، دا به کمیږي، طویل المدته به کمیږي. خو زه دونې ویلی سم یوه خبره دې ته اشاره کوم چې آیا دا تاوتریخوالي په دا لنډ وخت او وختو کې د چا د خوا دي؟ لکه اوس مثلا موږ بمبارونه وینو، پرون په فرا کې بمبار وسو، په هغه ځای کې شپږ کسه داسې کسانان په شهادت ورسېدل چې هغه زموږ د خلاصون د لارې شورا سره د هغو اړیکې وې، او په شپهار جلسه کې راسره ملګري شوي وو، راسره تللي وو، د ټولو نمونه زموږ سره شته چې هغه خلک په شهادت ورسېدل. هېڅ د طالب سره تړاو نه درلودي،
او تر هغه مخه کو ګورو په افتاو او افتو کې سلور د پنده د بمبارونه و سوختار تر خواله دی امریکایان اول خپل راکم کی بیا به دی یو چاته ویلای سي چې تاو تر خواله کم کی دوی متحدین دی په افغانستان کې افغانستان اشغال کړی دی تر هغه دی نو هغه سب د ګوري تاسو شره وکړل چې رجوم د دې دوخانه وا او وس د غزند او پلمې جوړولو قسم د دې دوخانه دی ولی نو که رجوع دغه د خوانه ده او دغه نیت د امریکا د چوزی اوس نو پلمې ولې جوړي څه خبره ده آیا بل څه پروګرام لري که څه نو زه دوی ویلای سم چې دلته یو خلکو ته اشتباه او شکر ولاړ کی چې امریکا په افغانستان کې صلح نه غواړي او امریکایان د افغانستان څخه ووځي نه مطلق دغه چې دوی د یولس پړاو خبرې وکړلې داسې معلومېږي چې په دې کې دوی څو مطالب مقاصد درلوده یو مطلب یې دا درلودی چې طالبان کې چاک راولي یا خپل یعنې دا یو سوړ جنګ و دا مذاکرات هم د یو سوړ جنګ په معنا تمام سوله و چې د خلکو سره دا شک دی چې دا هم یو جنګ دی یو طریقه ده د جنګ عمالی کنه شک خلکو ته سرول ویدی چې امریکا د افغانستان ووځي نه او امریکا په افغانستان کې سرول نه غواړي نو دا هغه ما ورا وسینه نور شان ته سړی اشاره کوي یعنی اوس انتخابات په دې وخت کې مناسب نه و چې امریکایانو داسې انتخابات وغوښتي وای لکه اوس چې اوس بله موږ ته چې ولیدل چې پنځه میاشتې شپږ میاشتې د هغو نتیجه و دغه معلومېږي نه بیا غیر دغه نتیجې څخه هغه دي مخالفتونه وستا دا ټول هغه شان دي چې هغه خلکو ته اشتباه او شک ورولاړي خو بیا هم طالبان هغه دي خپل مذاکرات او خبرو ته ورسره کښېني ورسره چمتو دي اوسنۍ حالاتو کې ته چې ویني چې ماښام مذاکرات و د خبرې وي د قطر د وزیر خارجه په حضور کې دا خبرې وي هغه هم د دې دپاره وي زه فکر کوم چې زما تحلیل داسې دی چې امریکایان راولاړېږي چې خبرې نه کوي مشکله خبره راوړي بیا دوی راولاړ شي پاکستان ته منډه کړي چې هغه به په طالبانو باندې تاثیر ولري په هغو باندې د هغو په وجه دغه باندې به قوت او طاقت باندې به طالبان یو لارې ته راوړو یا قطر ته وځغلي وهلته د قطر حکومت په جریان کې واچي چې طالبان تاسې دې ته راولي چې دغه شرط چې موږ ویلي دي دا طالبان راسره ومني عملي کې زه فکر کوم چې ښه خبره خو دا ده چې بعد شرایط یې هغه ټوله ومنل شي یعنې طالب یې ومني امضا به شي که نه یعنې څه فکر کوئ چې توافق به امضا شي که نه ویلی شي زه به دا خبره پرکړم دوی ویلی سم چې دلته دا شرایط چې سره متصل سره راغله د هر چا دا فکر دی د طالب طرف هم په دې خوب کې دی په دې فکره کې دی چې د دې شرط شاته به بیا بل شرط وي نو ته چیرې هغه بل شرط یاو ورسره منم د هغه شاته به بل شرط وي اخر به داسې وي چې د طالب خوا به ډېره سپکه شي او امریکایان په دې حالاتو کې خپل استفاده وکړي او خپل د پاتې دپاره به یو زمینه برابره کړي نو زما فکر باندې په دغه وجه به هم به طالبان د دوی سره دا خبره نوکي ټینګار په دې خبره باندې کوي او شرایط به د دوی سره نه مني ډېره زیاته مننه کورم ودان سلامت اوسئ مولوي صاحب امریکایانو شرایط او د طالبانو ترمنځ خبرې په خپل ځای خو که نه امضا کېږي خو بیا د سولو ټول بهیر ودرېږي لیکن هیله دغسې ده او توقع داسې کېږي چې بالاخره امریکا او طالبان توافق امضا کړي د هغه نه به وروسته بین الافغاني خبرې شروع کېږي لیکن د هغې دپاره هغه ورځ د سیاسي ګوندونو غونډه وه د ټولو نظر دا دی چې باید شرایط د سولې خبرو ته کېنښودل شي خو حکومت شرایط دي حکومت وایي چې خبرې به زه کوم سیاسی ګوندونه او ډلې او کار څوک دي ټولو پر استازیتوب به حکومت خبرې کوي د حکومت په محور به خبرې کېږي د هغه په خوا کې د اوربان خبره کوي او د جمهوریت یعنی د دغه نظام د دغه قانون د منلو خبره کوي دا شرایط تاسو څنګه ارزوئ بسم الله الرحمن الرحیم تاسو درنو مېلمنو ته مجلس حاضرینو ته تاسو ته ټولو کتونکو ته پر سلامونه وړاندې کوم زما په نظر دا درې طرفه مذاکرات دي طالبانو د امریکایانو ترمنځ مذاکرات او د افغانانو د ټولو افغانانو د طالبانو سره مذاکرات نو دا
طالبانو د امریکایانو مذاکرات ډیر اوږد شو او د خلکو چې هغه کمې هیلې وې او امید یې و فکر یې دا و چې دغه معاهده به ضرور وشي نو بین الافغاني مذاکرات ته به لاره خلاصه شي. دا آنی بانی چې دې کې رالې دې خلک مایوسه کړله او تر ډیره حده پورې اوس هغه باور نه لري چې امریکا دلته په مذاکراتو کې ګڼي یو صداقت ښیي په هر بانه چې زمونږ حکومت هم داسې معلومیږي چې دا حکومت هم دې کې استعمالیږي حکومت استعمالیږي. یعنې تاسو فکر کوئ چې حکومت د امریکا په خوښه شرایط دي؟ امریکا چې نه غواړي چې معاهده دې امضا شي نو دلته زمونږ حکومت مخالفت وښیي او دا د هغوی دپاره یو بانه وګرځي چې و د افغانستان حکومت یو طرف دی د قضیې او هغه په اعتماد کې نه دی اخذ شوی او د هغه نه بغیر ګوره هغه د معاهده امضا کیږي. نو دا خپل هغه اداره چې امریکایانو جوړه کړې ده هغه ادارې ته توهین دی، خلقو ته داسې یو فکر ورکوي. زه زما پیشنهاد دا دی چې زمونږ حکومت دې د سولې طرفداري وکړي او دې وایي چې سوله د ټولو افغانانو ملکیت دی او متضرر ټول افغانان دي او قربانی ټول افغانان ورکوي او ته د دې حکومت په سر کې د رئیس جمهور په حیث یا د رئیس اجرایه په حیث یا د مشرانو په تاسو ته د افغانانو نمایندګي چې کوئ نو تاسو د افغانانو غوښتنو ته چې هغه اسلامي غوښتنه ده، انساني غوښتنه ده او بلاخر د افغانانو د خیر دپاره یو غږ دی، تاسو د دې مخه مه نیسئ او ما هم خارجیانو ته دا دلیل په لاس ورکوئ چې یعنې دی د دې سولې په مخ کې خنډ واقع شوي. اوس یعنې ګوره که رئیس جمهور هر څومره په دې مسله کې ځان مخلص وښیي، صادق وښیي، دلسوزی وښیي، د افغانانو نماینده ځان وښیي، په دې مسله کې د خلکو باور په ده باندې یا ختم شوی یا کم شوی او فکر داسې کوي چې دی د سولې په لاره کې مخلص نه دی. که غږ کوي چې انتخابات وشي د دې دپاره چې یوه اداره معلومه شي څوک به خبرې کوي، خو همدا اداره مخکې هم وه او خلکو وخت ورکاوه چې شپږ میاشتې کال دی تاسو یاستئ خو د سولې دپاره خبره وکړي، انتخاباتو ته مه ځئ سولې دپاره خبرې د په انتخاباتو ټینګار و چې انتخابات هغه دی وشو پنځه شپږ میاشتې به د دې نتیجه وځنډېږي. دوی اوس بیا غږ وکړه چې نه اوربندې وشي. دا کلمة حق اريد بها الباطل، دا خبره خو حق خبره ده چې اوربندې وشي. وګوره اوربند مونږ خو د دې وطن خلک یو، د جرګو خلک یو، مونږ د اصلاح خلک یو، مونږ پوهیږو یو څوک به تا سره خبرې شروع کوي، د چا په توسط به شروع کوي، کله چې خبرې شروع شوې نو بیا به وایي چې هغه جرګه چې څوک مصلحین دي کوم هیاتونه چې خبرې کوي هغه به وایي چې اوس به دلته ډز بندیږي، بیا به وایي چې بندیان به تبادله کیږي، بیا به وایي چې د تور لیست نه به ایستلی کیږي، بیا به وایي چې د اعتماد سازۍ فضا به رامنځته کیږي. د هغې نه پس به هغه مصلح هیئت چې دی، جرګه چې ده، هغه به یو قضاوت کوي، حتی اختیار به غواړي د طرفینو نه چې مونږ چې فیصله کوو مونږ اختیار لرو که نه. حکم یعنی اختیار لري چې زه څومره اختیار لرم دا اختیار به ورکوي. که تاسو غواړئ چې بین الافغاني مذاکرات شروع شي، بین الافغاني مذاکرات خو دې ته وایي چې یعنی افغانان به که طالب دی افغان دی، که حکومت کې دی افغان دی، که سیاسی رهبر دی افغان دی، که جهادي رهبر دی افغان دی، که علما دي، که نور مشران دي، که مدني ټولنې دي، که ځوانان دي، که ښځې دي، که نر دي چې په انتخاباتو کې بیا په سوله کې برخه اخلي، دغې ته بین الافغاني مذاکرات وایي. سوله یعنی د چا په انحصار کې نه ده، سوله د ټولو افغانانو ملکیت دی. زه وایم چې زه خو اوس په دې عقیده یم چې حتی زمونږ دا اداره چې ده
دا اداره هم خارجیان استعمالی که خارجیان نو غواړي چې طالبانو سره معاهده وکړي په دوه ولو خارجیان به بهشکه استعمالی ها خارجیان به هر څوک غواړي چې یعنی لیکن دا اداره ولې استعمالیږي تاسو مخکې د خبرې ته اشاره وکړله چې امریکا به استعمالی او دا اداره که شرایط دي د امریکا د اهدافو خاطر نو افغانستان ورته اهمیت نه لري که داسې وي بیا مو څه کول پکار دي په دې وروسته خبرې کوو زه یو خبره صرف غوښتنه مې دا ده چې د سولې دپاره هیڅ نوه د خبرو د اغاز دپاره هیڅ نوه شرایط باید کېنښودی شي او مطلق چې خبرې شروع شي د خبرو په جریان کې باید هغه هیئت مصلحه هغه غوښتنه وکړي دواړو طرفونو نه چې اوربندې وشي هیڅ نه دي وایي چې خشونت دې راکم شي هغه چې بین الافغاني مذاکرات شروع دي ودي وایي چې اوربندې وشي خو دې ته تاسو باید مقور کړئ چې بین الافغاني مذاکرات شروع شي صحیح بالکل جناب بیک صاحب ریاست اجرا مخالف شرط های پیش از مذاکره است احزاب سیاسی تقریبا مجموع احزاب سیاسی طرفدار گذاشتن شرط نیست لیکن اگر حکومت با فشاروی کنه سر شرایط این حکومت مطلق تنها نمیمونه یعنی مشروعیت و وزنی که اینا و دلیلی که حکومت داره چیست همه اقشار یعنی تمام احزاب سیاسی شخصیت سیاسی و نصف حکومت یعنی ریاست اجرا مخالف شرایط است و تنها دکتر صاحب اشرف غنی طرفدار شرایط است چه فکر میکنم چقدر وزن میمانه در موقف حکومت بسم الله الرحمن الرحیم تشکر از شما و از بینندگان شما همکارای تخنیکیتون و خصوص اعضای بحث جناب مولای جناب وزیر صاحب شاهزاده مسعود خان به اجازه از اینو ما میخواهم یک بگراندی خلاصی یک امی موضوع صلح به شکلی معجز براتون بیان کنم صلح مذاکره متارکه جنگ در یک مملکتی که قانون داشته باشه اردو داشته باشه پارلمان داشته باشه حقی ملت است و باید او را نماینده ملت ای را اجرا بگذارد نماینده ملت یک حکومت منتخب شده میتونم حکومت منتخب اینمی حکومت قانونی است که باید وجود داشته باشه که باید وجود داشته باشه وجود داشته باشه رئیس جمهور باید متارکه را بکنه رئیس جمهور اعلان جنگ میکنه رئیس جمهور اعلان مصالحه را میکنه هر کار را میکنه رئیس جمهور و این نماینده ملت است و و از طریق ملت تعیین شده اصلا در اصول جنگ های داخلی و خارجی و در مسئله ای است و این را شده نمیتونه که هر کس در هزار گوشه نه فکر داره نه ببخشید در جنگ های خارجی مطلقا گپ شما درست است با کشورهای خارجی مطلقا رئیس جمهور نماینده و حکومت نماینده مردم افغانستان است و حکومت میتونه که گفتگو و مذاکره بچید لیکن جنگ داخلی به چی مانه است؟ اجازه بتید جنگ داخلی به چی مانه است؟ مانه ایست که تمام ملت یک دست نیست فلحاظ حکومت گفته نمیتونه که من نماینده کل اگه هستم ببخشید جنگ داخلی هم نیست که حکومت نماینده کل نیست ببخشید امی جنگی که فعلا ما میکنیم اگر آله جنگ کننده ها داخل باشه اصلا منبع از خارجی است جنگ به دست خود افغان ها نیست این طرفش امریکایی ها اداره میکنن او طرفش ها کسانی اداره میکنه که با پهلوی همون کسانی که جنگ میکنن قرار دارن بناهن همه کار بعد از ما نیست همین جنگ اجازه بدید اما اول نمایندگی ملت خواست به این خلاص شد پس رئیس جمهور نماینده ملت که شد حق مذاکره حق متارکه و این چیزها را داره بیاین ما در سر موضوع قدر نمیدیم من این را میگم که اجازه بدید رئیس جمهور تناس معلفه هایی که دولت تشکیل بده چی هست یک انتخاب شفاف
یک اتحاد سیاسی اجماع ملی، احزاب سیاسی باشه، مخالفین سیاسی باشه، هر اینا یک اجماع ملی داخلی می داشته باشه در اطراف دولتش قرار داره. این مؤلفه وجود نداره. فعلا دولت در حالت افتراق، امی حکومت وحدت ملی، رئیس جمهور یک چیزی میگم و شورای جایجی حکومت دو طرف دو سره بگویم یا دو قدرت و دو چوکیه و یک طرف شکی میگن. از این موبین هم سیاسیون تندور گرم دیده از صد خواسته های الهیده ای دارن. اینمی افتراق ها باعث شده که نشوه که اینجا یک اجماع ملی بیایه و جانب مقابل که طالب ها هست جرعتشان هم بیشتر شوه، خواسته هاشان هم بیشتر شوه. چرا ای از این چیزها هم استفاده میکنم؟ این مشکلات ای است. بینان مشکلی که اساسی مذاکره، شما را یادتان باشه همه ما و شما در سیاست هستیم، وقتی که مذاکره سال در ژنو برای برآمدن روسها در افغانستان مطرح شد، مشکلی اساسی از این را مجاهدین افغانستان برداشتن. هیچ در جریان نبودن، دو طرف، اون طرف میزبان ما بود، از این طرف دولت بود یا روسیه اونجا کار می‌کرد. اینجا هم یک مشکل است. فعلا مذاکره را طالب ها با امریکایی ها میکنن. ملت ما، حکومت ما کلن صلاحیت و چوش سرازی پسان صحبت بکنیم که با چوش را بگیم پسان صحبت بکنیم من اجازه بیتیم من گفت وقت ما را بیتیم گفت ما را نمکرده نمانیم. بینان گفت ما، ما امریکایی ها فعلا با طالب ها که مذاکره میکنم این خواسته هایی را که شما میشنم این نیست دیگه. خواسته ها داره امریکایی ها روز با روز خواستشان و چیشان زیاد شده میره. خب بعد از اون که این خواسته های از طالب ها زیاد شده و امریکایی ها زیاد شده، طالب ها با بنبست قرار گرفتن. فعلا طالب ها بنبست قرار میگیره یا ما بنبست قرار میگیریم؟ طالب فعلا امریکا و طالب بنبست هستن مذاکرش. ببخش اگه طالب ها و امریکا به توافق برسه و ما به توافق نرسیم مشکل باز حل میشه. صحیح پس اون سر صحبت میکنید باز چی وضعیت خود بود که وا به توافق برسن و ما به توافق نرسیم. مخصوص مشکل بین الافغانی توافق که استر مشکل چی شده؟ دو حکومت شرایط، دو حکومت در ریزونه او که نور امکان داری امریکا و طالبان براخره توافق تو رسیگی؟ که اونا رسیگی خو اصلا خبری نشروع کیگی، کار نکیگی. خو که توافق تو رسیگی نو دلتم خو باید افغانان ترمنزی و توافق وی، حد اقل پیو حیات بان خو توافق وی چه دا خبر صوب پر مخ بوزی پده بان تروس پر توافق نشته ده. اصلی سون چه چرده ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. از واقس سلام تاسو تا و دی میز دوار قدرمان و مشران و تا کتون کو تا زه فکر کوم چې اصلي مشکل سپ امریکایانو کې وینم. که چیرې د امریکې متحده ایالات د طالبانو د تحریک سره توافق ته ورسیږي، زه بیا ډېر مشکل نه وینم. نه هغه څوک چې شرطونه وزدي، نه به هغه مشکل وي، نه به نور د څه په غټې وړې کړۍ مشکلات جوړ کړی سي. لکه څنګه چې مولوی صاحب وویل دا د امریکایانو په خاطر دا شرایط کې خصوصي کېږي. زه فکر کوم سره د دې چې د افغانستان خلکو په دغه ټولو ناخوالو چې په دغه ملک کې په دغه دوو لسیزو کې تېرې شوي دي، خصوصا د امریکایانو د اړخه نه، اکثریت افغانانو د ډاکټر صاحب خلیلزاد د سولې د هلې ځلو ملاتړ کړی. اوس هم ملاتړ کوو، سوله د موږ د افغانانو اولویت ده. اما ابهامات هم پکې ستاسو ده متاسفانه، چې تر اوسه هم خلک په شک کې دي چې د امریکایان څه کوي. زما په اند باندې که چیرې امریکایان صلح ته په واقعي معنا باندې ژمن وي، واقعي صلح ته، نو چې کله مسوده د طالبانو سره امضا کړله او دلته دغه خپلې مداخلې بندې کړې، زه د دغه شي ګواه یم چې موږ دومره بې ظرفیته خلکو هم نه یو افغانان چې د جرګو د مرکو د پاره موږ یو پلاوی نسو جوړولی. ډېر ښه جوړولی شو، په هغې کې هم د همدوی لاس ده. زه به یو ښه مثال به درته یاد کړم. په دوحه کې چې کوم مذاکرات وشول، دا لیست نه ډاکټر صاحب اشرف غني جوړ کړی ده چې دا وایي چې دا لیست ما جوړ کړی، پرې خبر هم نه و، نه بیرون سیاسي عذاب جوړ کړی. دغه خلکو په د ښاغلي حامد کرزي په نړیوال میدان کې په تیارې کې یو بل سره وپېژندل.
جرمنان امریکایانو مشترکاً دا لیست جوړ کړ، یو تعداد افغانان وغوښتل دوهې ته، دا چې نتیجه یې درلودله نه یې درلودله، اما وی غوښتل که چیرې دوی موافقې ته د طالبانو د تحریک سره رسیږي، زه په دې باور او یقین لرم چې حداقل اکثریت افغانان په دې فکر کې دي چې یو ملي پلاوی جوړ شي، باید یو ملي پلاوی افغانستان شمولی پلاوی باید جوړ شي او مذاکرات ته لاړ شي. دې خو نه ګورو چې د دې مذاکراتو دپاره جناب ځواک صاحب د رسنۍ ټولې په جریان کې دي، تقریبا د میاشت نه را په دې خوا د سولې تر نامه لاندې چې وزارت جوړ شوی ده او جناب رحیمي صاحب په راس کې ده، دید و دید د هر یو مشر سره کوي او اعلانونه هم کوي چې موږ ټولو سره غږېدلي یو، لیست تکمیل شوی ده، افغانستان شمولی یو لیست ده، اما دا وضاحت نشته پکې چې د دغه مشرانو سره زه وغږېدلم، آیا په دغه لیست دوی ټولو توافق را سره درلوده که نه درلوده؟ خو دا وایي چې دید و دید شوی ده. زما په اند باندې د افغانستان د بین الافغاني مذاکراتو دپاره چې کله دا مرحله موږ طی کوو د امریکایانو او د طالبانو چې موافقه کیږي، هغه به دومره مشکله نه وي. زه یو وضاحت غواړم چې طالبان په دې حصه کې ورکړي، د طالبانو تحریک یې په ورکړي. که داسې فکر وکړو چې د امریکایان بالکل سوله نه غواړي، وخت ضایع کوي، آیا موږ به دغسې د دغه جنګ قربانیانو؟ زما پیشنهاد د طالبانو تحریک ته دا ده چې بیا نور امریکا پرېږدی، دلته یو لوی عظیم ملت پروت ده. دغه تا چې په ماسکو کې د افغانانو سره خبرې وکړلې، دوه پړاوه خبرې دې وکړلې، یو ځل اول ناسته د ماسکو، بیا دومه ناسته، په هغې کې هم په شمول د دغه حکومت، په شمول د دغه امریکایانو، دوی خوښ نه وو چې دا مذاکرات هلته وشي، حتی مخالفتونه یې وکړل. بیا نو ملت ته وضاحت ورکوي چې وروره د امریکا دا غوښتنې دي او یا نامشروع غوښتنې دي، موږ ته د منلو وړ نه دي، موږ اوس غواړو چې د خپل ملت سره خبرې وکړو. په ملت کې سیاسي عذاب هم راځي، مدني فعالان هم راځي، مشایخ هم راځي، علما هم راځي، ستاسو داسې خلک دا خو یوازې داسې نه چې په پایتخت کې ناست دي، دا د افغانستان د خلکو نمایندګي کوي. په ولایاتو کې موږ ډېر ښه عالمان لرو، ښه قومي مشران لرو، ښه تعلیم یافته کسان لرو، هغه دې ور وغواړي. دلته دغه سیمې هېوادونه لکه ماسکو چې په ډېره مېړانه سره دا کار یې وکړ، نه یې د چا پروا وساتله، دوه وارې میزباني د بین الافغاني مذاکرات وکړه. آی کاش که دا کار چینایانو هم کړی، خو چینایانو ونه کړ، او زه پوهېږم چې په هغې کې د امریکایانو هم لاس و چې پرې نه خوده. زه فقط د یو شي نه تشویش لرم، هغه دا ده چې داسې نه چې دا خبره دومره وځنډېږي چې په نومبر کې د امریکې انتخابات کېږي، او هلته بیا ټرمپ دا خبره وکړي خپل ولس ته چې دغه د ما یو موافقه وکړله او دغه مې لاسته راوړنه وه. په دې حصه کې باید د طالبانو تحریک وضاحت ورکړي چې دا مشکل په کوم ځای کې ده. زه چې تر کوم ځای خبر یم، په مساوده باندې کاملا توافق سوی ده، که چیرې د تاوتریخوالي خبرې تاوتریخوالی خبره خو هم طالبان ومنله. که چیرې دا خبرې جناب ځواک صاحب چې امریکایي خوا وایي چې د دې زمان د نور هم لږ وغځول شي، په میاشتو دې شي، دا هم ښه خبره ده، دا هم ډېره ښه خبره ده. زه خو اوس عملا ګورم چې تاوتریخوالی د طالب د لوري نه کم شوی ده، متاسفانه تاوتریخوالی د امریکې د لوري نه زیات شوی ده، هغه زیات شوی ده. نور طالبان باید په دې حصه کې خپل ملت ته وضاحت ورکړي چې دا مشکل په کوم ځای کې ده. نور زه په خپل افغانانو باندې باور لرم او کاملا باور پر لرم چې حداقل اکثریت موږ څنګه یو توافق ته رسیدای شو، توافق ته رسیدل. لیکن یو خبره ده، که امریکا صادق وي خو همدغه قسې به زمینه سازي وکړي لکه په قطر کې چې مذاکرات ته وشلل او خبره مذاکرات وشل، نتیجه هر څنګه چې وه، خو هر څه زمینی به مساعد شي، نه به بیا اشرف غني مخالفت کوي، نه به بل مخالفت کوي، او قسم جوړي. لیکن که امریکا غواړي همدا چې افغانان یو توافق ته ونه رسیږي او خبره همدې ته پرېږدي چې جوړ کړي تاسو یو هیات او په هغې کې حکومت یو رقم مخالفت کوي، شرایط دي بل به بل وایي، نو څه په کار دي مونږ؟ ځکه امریکا به یو څه هدف لري، نو هغه دې لري هدف، مونږ څنګه توافق ته رسیدای شو؟ یو لنډه دمه لرو، دمې نه وروسته پرې بحث کوو.